الله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. قدرمنو کتونکو غازی احمد ما تاسو په درانه خدمت کې حاضر ما او د ملاکن ټي وي دی او دا وخت زه د ضلع شانګلي د تحصیل کانا په داخلي پوینټ د کروڑی په چک پوسټ کې موجود یم. دغه ځای نه تر اجمیر پورې چې کوم رابطه سړک دی هغه مکمل طور باندې په پولیس هرات کې بدل شوی دی او د روډ د خسته حالۍ په وجه باندې دغه ځای مقامي خلکو ته ډېر زیات مشکلات دي، ګاډو ته هم ډېر زیات مشکلات دي او د دې نه علاوه په دغه مقاماتو کې ډېر ښکلي ځایونه هم شته چې هغه د قابل دید دي چې په هغې کې تخت بهرام خان دی، په هغې کې بشګرام ډنډه ده، د دې نه علاوه لوګی دی، اجمیر دی. دا داسې قابل دید مقامات دي چې دغه ځای د کتلو دپاره خلک د ډېر لرې لرې نه راځي، خو د روډ د نشوالي د وجې نه دلته کې خلکو ته ډېر زیات مشکلات دي. که چېرته محکمه سیاحت دې طرف ته توجه ورکړي نو هغه ورځ به لرې نه وي چې پوره د ملاکټ د وجې نه بلکې پوره د ملک نه به سیاح دې طرف ته رخ کوي. روډ مطلب دی زموږ ډېر ښه نشته، کمزوری دی. اوس خو ټیک ده چې کار شروع دی، داسې نه چې شروع د کنډلې چې هغه شوي دي. د هغې نه علاوه برګه ډېره مطلب دا د سیاحتي مقامات دي، پکار دا ده چې هغې ته ډېر توجه ورکړي، ورته ورکړل شي نو زموږ علاقه به ترقي وکړي، خلک ورته روزګار شي او چې دا روډ شروع شي خیره څو نظر کې کار وشي او جوړ وشي نو مطلب دا عوامو ته به سهولت وي. لکه په ذات خود چې موږ مثال په توګه د میلیونونو راځو سره سیرې پورې موږ سره مسله نشته که نه، هغې نه داره چې په دې روډ باندې راځي لکه سیاحت په خور کې اوس الحمدلله تاسو شروع دی دنده خو چې دومره حکومت یې توجه ورکړي دا ضرور شي چې عوام یې سهولت زما نوم فضل محمود دی، سعادت ناظم یوسف جاموړي. ستاسو شکریه ادا کوم چې تاسو دوه بنیادي پوینټونه چې تاسو اوچت کړو. په روډ باره کې تاسو وویل چې روډ زموږ د کاڼا روډ ډېر خراب دی، دې د کاڼا جرګې دې له دې هلې ځلې هم کړي دي خو بدقسمتۍ نه تېر شوي حکومتونو تېر شوي نمایندګانو زموږ د کاڼا روډ ته سره کتلي نه دي. بلکل دا په تصور کې نه راغل چې دې کې 15 یونین کوچونه خلک آباد دي او په لکاو خلک آباد دي، زیات خلک هغه اجمیر پورې لوګي پورې دا خلک ټول آباد دي. 15 یونین کوچل په لکاو آبادي ده خو بدقسمتۍ نه زموږ تېر شوي حکمرانانو دې ته بلکل توجه نه یې ورکړې او انشاءالله دا زه امید کوم دې حکومت نه او خاص کر د شوکت یوسفزۍ نه دا انشاءالله دا روډ به جوړوي هغه برجو پورې او انشاءالله هغه ویلم دي امون له تسلیم راکړل دا به انشاءالله جوړوي. دویم سال ته وکړه چې د سیاح دپاره د هغه د برجو او د کاپر باندې دا دواړه کاپر باندې چې شاهپور یې کوڅل دی او برج چې د خانه یې کوڅل دی هغه اعلان کړلی چې دا به انشاءالله زه جوړوم او دې کې اهم مقامات هم دي بره تخت بهرام دی، اهم مقامات دي هلته باچا پاتې شوی دی، پوه شوی ډېر بنیادي ځای نه دي خو بدقسمتۍ دا وجه ده دا د کالام نه دا د بحرین نه دا علاقه ډېره زیاته ښایسته ده. ډېر الله پاک قدرتي ښایست ورکړلی هغه په اولټونو باندې په پارکونو باندې ښایسته ده خو دا چې قدرتي نیچر ښایست دی کې دی خو بدقسمتۍ چې تېر شوي حکومتونو تېر شوي نمایندګانو صرف موږ اوټ حاصل کړلی، هېڅ توجه دې علاقې له نه یې ورکړی. زه خو په دغه سره ویلی شم چې 100 فوټه تر کومه ماته تېر شوي نمایندګان دا نشي کولی او انشاءالله دا شوکت ویلي چې برجه باندې پر به دا روډ انشاءالله زه جوړوم او انشاءالله جوړوي به. زما نوم فرمان الله دی او د داموړي یونین کونسل سابق ناظم پاتې شویم. تر څو پورې ستاسو د سوال تعلق دی چې کوم دا روډ دی د روډ خو تاسو په خپله هم وینئ چې په واقع چې په کنډراتو کې بدل شوی دی او د افسوس خبره ده چې د دې نه مخکې چې کوم حکومتونه راغلي وو هغه هم دې ته توجه نه ده ورکړې. اوس صوبایي حکومت نه زموږ دا مطالبه ده پرزور چې دې روډ باندې زر تر زره کار شروع شي چونکې دا انتهایي مصروف ترین روډ دی. په دې باندې 4 یونین کونسلې بره پرتې دي او د خاص کر زموږ د مریضانو چې کوم تکالیف دي دې نه موږ منګورې ته چې مریض وړو نو هغه په ډېر غټ تکلیف سره په دې روډ باندې موږ هغه ویسو یا ژوندي یا مړ او تر څو پورې چې زموږ د صوبایي حکومت کار دی ماشاءالله په صوبه کې په مرکز کې هم د پیټي حکومت دی. دې نه مخکې خو د صوبې او د مرکز یو بل سره اختلاف و د هغې په وجه زموږ د علاقه پسمانده پاتې شوې ده نو زموږ اوس د دواړو حکومتونو نه خاص کر مرکز نه او صوبې نه دا مطالبه ده چې دا روډ زر تر زر جوړ او تر څو پورې چې تاسو کوم دا بل سوال وکړ سیاحتي نو زه به دا ووایم چې مر یو کالام او چې دا کوم په دې ملک کې چې کوم سیاحتي مقامات دي د هغې نه زموږ دا علاقه زیاته ښایسته ده او د
ترقۍ په حواله باندې چې کوم کار دلته نه دی شوی پسمانده پاتې شوی ده نو دا چونکې د سیاحتي مقاماتو کې تخت بهرام خان چې کوم ځای دی هغه په دې ټولې دنیا کې مشهور ځای دی ځکه چې د هغه د بهر خلکو نه موږ کیسې اورو چې دغه ځای کې یو ځای دی تخت بهرام خان د افسوس مقام دا دی چې اپروچ نشته روډ نشته او ترقي نه ده راغلې د هغه تخت بهرام خان یا برجو بانډا یا لوګي خړ دا زیانه چې پاتې زمونږ د لیډرانو او زمونږ د صوبایي حکومت ناکامي ده. ګرانو کتونکو زموږ یوټیوب چینل ملاکن ټي وي سبسکرایب کړئ او په بیل آیکن کلیک کړئ چې زموږ خوندور او معیاري پښتو پروګرامونه تر تاسو په وخت دررسي. चढ़ रहा है वक्त आगे बढ़ रहा है तुम भी आगे बढ़ो ऊंचा चूलो आसमान तुम हो पाकिस्तान चूलो आसमान ज़मन मेला नहीं होता कन धड़कन प्यार है तेरा कदम कदम पर गीत रे पाकिस्तानी है